د پاکستان د سمندري امنیت ادارې د چهارشنبه په ورځ هغه 12 هندي وګړي له ډوبېدو بچ کړي چې بار وړونکي کښتۍ یې د پاکستان په سمندري حدودو کې ډوبه شوې وه او دوی په یوه وړه کښتۍ کې سپاره ول. د پاکستان د سمندري امنیت ادارې په یو بیان کې ویلي چې په سیمه ییز وخت 10 بجې د هند ممبئی څخه د سمندري ژغورنې د همغږۍ مرکز یو بیړنی یا اجل ایمیل برېښنالیک ترلاسه کړ چې د ډوبې شوي کښتۍ څخه ژوندي پاتې شوي کسانو ژغورلو کې ورسره مرسته وکړي. د رپورټونو له مخې د ایم ایس وی ایل په نامه کښتۍ د پاکستان په ځانګړي اقتصادي زون کې ډوبه شوې او د عملي 12 غړي یې په سخت حالت کې بند پاتې دي. د دې وروسته د پاکستان سمندري امنیت ادارې د ژغورنې عملیات پیل کړ چې پکې نورې ادارې هم شاملې وې. د ادارې الوتکې په سمدستي توګه هغه ځای ته ورسېدل چې ژوندي پاتې شوي کسان پیدا کړي. د ګډ سمندري معلوماتو د همغږۍ مرکز هم په دې لړ کې له پاکستان سمندري ځواکونو سره د ژغورنې عملیاتو کې مرسته کړې.